السلام علیکم ورحمت اللہ ملګرو مدینه منوره ده رسول الله مبارک هغه پخوانی کور چې کله حضور مبارک د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ سره د مدینه مکی معظمین هجرت کو مدینه منوره تراغه او مدینه منوره کې د مسجد کوبا سره نږدې یو زنانه کلسوم بن ادهم چې حضور مبارک ته زی ورکو دا د زنانه باغو د کجورو دی کې رسول الله مبارک ته زی ورکو چې تاسو پکې آرام وکي دا هغه کور دی چې صحابه کرامو جوړ کړو د رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم د پاره او دا هغه کمره ده دې کې اوس مرمت شوی دی ټیم یې وکړو شو دی خو دا دویمه کمره چې کومه ده نو دا هغه کمره ده چې بالکل په زوړ حالت باندې پرته ده او رسول الله مبارک پکې شپې ورځې تقریبا یوه هفته تیره کړې ده حضور مبارک په دې کمره کې یوه هفته تقریبا چې تیره کړې ده او دا اوس هم په هغه زوړ حالت کې پرته ده بالکل د کجورو لاړې دي وکې او دا کاڼی چې تاسو ته ښکارېږي دا کاڼی دې باندې رسول الله مبارک لاسونه مبارک وهلي دا کاڼی اوس هم خوشبو کوي بیا د دې کمرې نه چې رابهر شي نو دا پوړۍ د دې کمرې چت ته ختلې دي او هغه چت هم چې کوم دی یو سایډ یې راپرېوتی دی هغې کې تاسو کتی شئ دا یو سایډ چې کوم دی دې باندې لږ کار شوی هم دی خو دا آبادي چې کوم دی بالکل زوړ حالت کې ده دې کې حضور مبارک وختونه تیر کړي دي شپې ورځې تیرې کړي دي بیا راځي ملګرو د کمرې نه بهر ځو دا ګورې لاړې پکې بالکل په زوړ حالت کې پراته دي همغه د کجورو لاړې دي ورکې نو لومبه ناس ته دلته وکا د دې کې نبی صلی الله علیه وسلم نو صدیق اکبر سره بسرو نو خلق بجن سیمه سلام کوم صدیق اکبر سره کوم دی نو نبی سلام خپل صدیق اکبر سره خپل کمی شوستو او نبی سلام دا سي چې تاسو سره غوږ جوړ کو بیا خو جزا الله پیغمبر دی نو دا په غزور حالات کې خپل جوړ دی دا وخت جوړ دی نو درګو ته وري دا د نبی صلی الله علیه وسلم د دې کې سلام ناس تا کړی دا غزي دی هله او دا ما جوړ د سوال در تنیو والدار ما جولے د سوال در تنی والدار خوا کے دروزے دے ولاڑ غائلیم او غائلیم در تدی خیرات پسیرا غائلیم در تدی خیرات پسیرا غائلیم دا هغه کوهی دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک د دې په غاړه باندې کېناستلو او خپلې خپې مبارکې ښکاره کړي او خپلې خپې مبارکې په دې اوبو کې وهلې وې صحابه کرام هم ورسره ناست وو یو طرف ته ورسره صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ناست وو او بل طرف ته ورسره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ناست وو مخامخ ورده عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ ناستو او دا چونتره چې کوم تاسو تخکاری چې کوم باندې د کجورو سفر جوړ شوی دی دا چونتره دې ځای کې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صحابه کرامو سره ناسته کوله دې ځای کې به ټول یاران ورسره او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به دې ځای کې تشریف فرماو او چې بهر نه به کوم وفدونه راتلل نو د هغو سره به یې ملاقاتې کولې د دې کجورې غاړه کې به ناست حضور مبارک سفر په دا پاسه جوړ و صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ پرې د کجورو سفر جوړ کړی و او دې ته بستان المستدل هم ویل کېږي دا مسجد قبا ته بالکل مخامخ دی دا مخامخ مسجد قبا دی او دې محراب سره مخامخ د کجورو باغ دی په دې کې د حضور مبارک کور مبارک دی دې ته بستان المستدل هم ویل کېږي زیاد ملګری در مسجد قبا پورې لاړ شي خو د هغو نه چې کوم دی د دې دیدار پاتې شي نو د مسجد قبا د محراب نه چې بهر روزي محراب ته بشا کې او ښي لاس ته چې کوم باغ راځي په هغه باغ کې نږدې او مخامخ چې کوم دی دا بستان المستدل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کور مبارک دی نو کوم ملګری چې هم خواهشمند دي لازم د دې ځای ویزټ وکړي او خپل ورور حسین الله هم په دعاګانو کې یاد ساتي ډیر مننه د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله حسین یم استا غلام مړ مشی حسین سے د غلام نو دی غلام ماشاءالله دتی پتا زم سلام سبحان الله دتی پتا زم سلام هم پاسا با
ما خام إذا ما دل زما إيمانا الله إذا ما دل زما إيمانا ساد روزي پزڑ لرما أرمانونا زار زار لتانا